رهبر فاتح مدني طول نريت الكل را وستل كلا جدا غفر جهان حسن وترش بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو درشوان دلاري دخبروني من أوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم زموږ مسلمانی باید څرنګه وي. درنو اوریدونکو، په تیرې خپرونه کې تاسو ته د ثبات، د استقامت او د پایداری یوه بیلګه وړاندې شوه. په نننۍ خپرونه کې غواړم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو جلیل القدر ملګري حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه پایداری او ثبات تاسو ته وړاندې کوم. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم حضرت خبیب رضی الله تعالی عنہ لیوش میر صحابه و کرامو سره د هغه کافر قوم د دعوت لپاره چې هغوی مسلمانانو ته د امن ژمنه ورکړې وه د هغوی سیمې ته واستوه، مګر هغوی خیانتکارو کافرانو د خبیب ملګری په شهادت ورسول او هغه یې د بندي په توګه مکې مکرمې ته بوته او د قریشو په مشرکانو یې خرڅ کړ، څو هغوی د هغو کسانو په بدل کې چې په بدر کې خبیب وژلي ول حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه وژني. په تیریدلو د وخت سره حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه یې تنعیم ته بوته او حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه یې د خرما د ونې پر تنه باندې ټینګ وتړه. ابو سفیان چې په هغه مهال کې د مشرکانو مشر و ټولو خلکو ته امر وکړه چې خبیب د وژل کېدو ځایونو ته زیان ونه رسوي، یعنی د هغه د بدن هغه برخې مه وهئ چې زر خپله ساه له لاسه ورکړي، بلکې د هغه لاس او پښې ووهئ څو په کړاو او زر سره هغه له پښو وغورځوئ. فکر وکړئ درنو اوریدونکو، څومره زړه بدوونکې صحنه ده. آیا تاسو به هیڅ کله دغسې ځای کې ګیر نه شئ؟ نو ولې د هغه شي ترسره کولو ته حاضر نه یئ چې آسانه دی؟ تاسو او الله مو د خبیب رضی الله تعالی عنه په څیر په میړانه او ټینګه پر خپلو عقایدو ثابت قدمه اوسئ او اسلام له زړه څخه خپل سم کردار سره نورو ته وړاندې کړئ. په دقت سره پاتې واقعې ته غوږ ونیسئ. هلته زیاتو کافرانو شتون درلود او هر یو په نیزه او غشي سره د خبیب لاس پښه او نور اندامونه وهل. حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه خپل مبارک سر پورته نیولی و او له هغه څخه هیڅ نالښت او غږ نه اوریدل کېده. هغه د غره په څیر په خپل عقیده او دین ټینګ ولاړ و. هو درنو اوریدونکو، د الله د دین په لاره کې پایداری دغه ډول وي. کله چې شیطان غواړي په غلطو فکرونو سره تا له لارې وباسي، هغه ته هیڅ پام مه کوه او خپل مورال د هغه د دسیسو په مقابله کې پیاوړی که. شور او شوق باید تل په خپل وجود کې پیاوړی کړي او اجازه ورنه کړي چې شیطان تا خپل هدف ته له رسېدو څخه پاتې راولي. مخکې د دې چ حضرت خبیب رضی الله تعالی عنہ اوجنی، ابو سفیان حضرت خبیب رضی الله تعالی عنہ تورزی او حضرت خبیب رضی الله تعالی عنہ توای ای خبیب،
تا ته ستا په پروردګار قسم درکوم. آیا دا خوښ ګڼې چې اوس ستا پر ځای محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وای او ته د خپلې کورنۍ په منځ کې په خوند او خندا مشغول وای؟ حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه په ځواب کې وفرمایل په الله سوګند نه، هیڅکله نه خوښوم چې زه په خپلې کورنۍ کې آرامه ژوند وکړم، مگر د الله د رسول صلی الله علیه وسلم په بدن کې اغزی لاشي نو څرنګه دا خوښوم چې هغه زما پر ځای وای؟ زه دا نه خوښوم چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکه پښه کې د یو اغزی لاشي، دا به څنګه خوښ کړم چې زه دې آرامه په خپل کور کې وای او زما پر ځای دې دلته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وای؟ ابو سفیان چې کله د حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه د خولې نه دا خبرې واورېدلې ډېر سخت نارامه شو، له خپلې خبرې څخه ډېر پښیمانه شو او وی ویل هیڅوک مې لیدلی نه دی چې بل څوک داسې خوښ ولري لکه د محمد صلی الله علیه وسلم ملګري چې محمد رسول الله خوښ لري او هغه ورته ګران دی، څوک مې داسې نه دی لیدلی. وګورئ درنو اوریدونکو، آیا تاسو ته خپل پیغمبر محمد رسول الله دومره ګران دی لکه څنګه چې حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه ته ګران و؟ آیا له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د خبیب په څیر مینه لرئ؟ وګورئ چې څرنګه د عمر په هغو حساسو شیبو او پای کې خبیب رضی الله تعالی عنه خپل محبت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په اړه په ډاګه که، او ابو سفیان چې په هغه مهال کې د دین دښمن و د هغې مینې په حقانیت ګواهی ورکړې ده. ابو سفیان بیا له خبیب څخه وپوښتل، آیا له مرګ څخه مخکې څه شی غواړي؟ آیا کومه پوښتنه لري؟ حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه وویل، هو غواړم دوه رکعته لمونځ وکړم. ابو سفیان وویل، سمه ده، تا د دوه رکعته لمونځ کولو لپاره آزاد پریدو. په دې ډول خبیب رضی الله تعالی عنه لومړنی کس و چې له مرګ څخه مخکې د دوه رکعته لمونځ د کولو نیک سنت رامنځته کړ. حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه په بیړې سره لمونځ پای ته ورسوه او بیا یې وفرمایل، په الله قسم که دا خبره نه وای چې تاسو به ویلې چې خبیب له مرګ څخه اویرت او لمونځ یې اوږد که، هغه دوه رکعته لمونځ به ډیر اوږده و، خو که ما اوږد کړی وای نو تاسو به ویلې چې خبیب له مرګ څخه اویرېده. او حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه د خپل عمر په آخري شیبو کې دا بیتونه وایي، ولست ابالی حین اقتل مسلما على أي جنب كان في الله مسرعي وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك في أوصال شلو ممزع. حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه فرمائی، کله چې د مسلمانی په حال کې ما وژنی نور ما ته مهمه نه ده چې د الله په لاره کې زما اړخ په کومې خواوي، د قبلې خواته اوسم یا د قبلې مخالف لوری ته، خو چې د الله رب العزت په لاره کې وژل کیږم دا ما لپاره ویاړ دی، دا ما لپاره ارزښت نه لري چې مخ مې کوم طرف ته دی. هغه فرمایي چې د الله رب العزت د قدرت په لاس کې دی، که وغواړي زما ټوټه ټوټه اندامونه مبارک ګرځولی شي بیا یې جوړولی شي. هو درنو اوریدونکو، مهمه دا ده چې مسلمان مړ شي، نور په اصل کې څرنګه مړه کیدل ارزښت نه لري. همدا چې د الله رب العزت په لاره کې مړ شي، الله رب العزت خپله کولی شي ټوټه ټوټه شوی بدن مبارک وګرځوي او هغه له لومړۍ ورځې څخه په غوره ډول بیرته جوړ کړي. ای خبیبه، الله رب العزت دې له تا څخه راضي وي او ستا مبارک بدن او پاک روح دې د خپلې پراخې مهربانۍ تر څنګ ونیسي، چې څرنګه دې د الله رب العزت د دین په لاره کې پایداري وکړه او دومره دې د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سره مینه څرګنده کړه. حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه د دغو زړوړونکو بیتونو له ویلو وروسته د هغو کسانو په حق کې چې هغه یې په ناحقه دغسې ټوک ټوک کړی و داسې دعا وکړه، ای پروردگارا هغوی خواره کړه،
ای پروردگاره هغوی یو یو په بیل بیل ډول له پښو وغورځوه. ای پروردگاره هیڅ یو ژوندی مه پاتې کوه. کله چې حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه دا دعاګانې وکړې، مشرکان د هغه له دعا څخه دومره وویرېدل چې ځانونه پر ځمکه وغورځول او خپل غوږونه اونیول څو هغه دعاګانې وانوري چې حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه یې کوي. او الله رب العزت د حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه دا دعاګانې قبول کړي، الله هغوی ټول نیست و نابود کړي. د مشرکانو راسته عقلونه او لرزیدلی او ویریدلی زړونه وګورئ چې څرنګه خپل سرونه له ویرې پر ځمکه کیښودل او خپل غوږونه یې په لاسو سره ونیول، حال دا چې خبیب رضی الله تعالی عنه سر لوړی او لوړ په خپلو پښو ولاړ او د ایمان او د ټینګښت یو ذره یې کمه شوې نه وه، هغه خپل استقامت او پایداري له لاسه نه ورکوله. نو درنو اورېدونکو، دغسې سختي او دغسې امتحان او ازموینه زموږ او ستاسو په لاره کې نشته، مگر په موږ لازمه ده چې په خپلو زړونو کې یوه مهمه مسئله تثبیت کړو. هغه دا ده چې اسلام ډیر زیات ارزښتمند دین دی، او د دغسې میړنو په کوشش او مجاهدې سره موږ ته رارسېدلی دی. نو زموږ دنده ده چې د هغه په لاره کې د ځان او مال له قربانۍ څخه دریغ ونه کړو، په خپلو عقایدو ټینګ او نور هم هغه ته راوبلو. حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه په خپل عقیده باندې، په خپل اسلام باندې پایداری وروښودله. الله رب العزت هغه ته عزت د دنیا او د آخرت ور په برخه کړه. ځینې محدثین لیکي چې مشرکینو حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه ته وویلې، ای خبیب، ستا د ژوند آخري شیبې دي، کم ارمان په زړه لرې؟ هغه ارمان دې ووایه. هغه د ارمان نه لري چې د مرګه دې زه خلاص شم، یا کومه دنیوي ارمان وي چې هغوی ته وړاندې کړي، بلکې دا وایي زما یوازینی ارمان دا دی چې چا زما سلام محمد رسول الله ته رسولی وای، ځکه هر طرف ته چې ګورم ټول مشرکین دي، مسلمانان څوک نشته چې زما سلام محمد رسول الله ته ورسوي. محمد رسول الله په مدینه منوره کې، خبیب په مکه مکرمه کې، جبرائیل علیه الصلاة والسلام د حضرت خبیب رضی الله تعالی عنه السلام محمد رسول الله ته په مدینه منوره کې وروړي، او هلته رسول الله وایو علیکم السلام یا خبیب، د سترګو نه اوښکې تویږي، او خپلو صحابو ته وایي چې د خپل ملګري په حق کې دعا وکړئ چې په سخت حالت کې دی. نو الله رب العزت دې موږ ته هم په خپل دین باندې، په خپل عقیده باندې ثبات او استقامت نصیب کړي، چې دا د اسلام او د مسلمانۍ تقاضا ده. نور به واورو درنو اورېدونکو، خو هغه د یوې دمې نه وروسته. درنو اوریدونکو، بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلی اومنی. دریمه بیلګه د یوې میړنۍ ښځې پایداری او استقامت دی. د الله رب العزت د دین په لاره کې د پایداری بله نمونه هغه مؤمنه ښځه ده چې د فرعون د لور د سینګارونې کار یې په غاړه و. هغې په الله رب العزت باندې ایمان راوړی و، او د حضرت موسی علیه الصلاة والسلام رسالت یې منلی و. هغې ښځې د خپلو څلورو بچیانو د ژوند د بسا کولو لپاره مجبوره وه چې د فرعون د لور د سینګارونې کار قبول کړي. له دې مخکې خپل ایمان له فرعونیانو څخه پټ ساته، مګر کله چې ایمان د چا په زړه کې ځای ونیسي، له مجبوري د هغه اغیز په غړو او اندامونو کې څرګندیږي. یوه ورځ د فرعون د لور د سر د ویښتانو په ګمنځولو کې بوخته وه.
چې ناګهانه یې ګومنځه له لاسه پریوتله او د بسم الله په ویلو سره یې هغه ګومنځه له ځمکې راپورته کړه. کله چې هغې سینګارونکې کې ښځې هغه سپېڅلې کلمه په ژبه وویلې، د فرعون لور وپوښتل، ستا مخه زما پلار دی؟ هغې ښځې ځواب ورکړ، نه، بلکې الله زما او ستا او ستا د پلار پروردګار دی. د نجلۍ وویل، خپل پلار له دغې مسئلې څخه خبروم. سینګارونکې په ټینګه بیا وویل، یوازې الله زما ستا او ستا د پلار پروردګار دی. سبحان الله، هغه ساده ښځه چې کار یې د فرعون په کور کې دی، د غره په څیر په خپلو دیني عقایدو کې ثابت قدمه ده. د فرعون لور سینګارونکې ښځه خپل پلار ته وروسته او خپل پلار ته یې کیسه وکړه. فرعون دې ښځې ته وویل، ای ښځې، آیا ته له ما پرته بل پروردګار لرې؟ دې ښځې ورته ویلې، هو، زما او ستا پروردګار یوازې الله دی. فرعون د دې لپاره چې هغه ښځه له خپلې عقیدې څخه واړوي په پوښتنو پیل وکړه او ویویل، آیا ته اولاد هم لرې؟ ویویل، هو، څلور بچیان لرم. او په هغوی کې یو ماشوم دی چې هغه تی خوړونکی دی، شودې خوري. فرعون امر وکړه چې د دې ښځې بچیان راولئ. کله چې فرعونیانو د هغې ښځې بچیان راوستل، بیا فرعون وپوښتل، آیا له ما پرته بل پروردګار لرې؟ ښځې بیا وویل، زما او ستا پروردګار یوازې الله دی. فرعون وویلې، یو مسیح دیګای راوړئ او په هغه کې غوړي ګرم کړئ. فرعون له هغې ښځې څخه لومړنی زوی واخیست او د هغه له مور څخه یې وپوښتل، آیا له ما څخه پرته بل پروردګار لرې؟ ښځې په ټینګه هغه ماغه ځواب ورته تکرار که. فرعون په پوره بېرحمي سره هلک اور ته وغورځوه. د هلک د چیغو او په اور کې د هغه د سوځېدو غږ اورېدل کېده. فرعون بیا خپله پوښتنه تکرار کړه او میړنۍ ښځې هماغه ځواب ورته وړاندې کړ. فرعون د هغې دویم زوی په اور کې واچوه او بیا د هغې دریم زوی، میړنۍ ښځې برعکس د دې چې د زړه ټوټې په اور کې سوځېدلې وې، په خپل عقیده ثابت قدمه وه. وګورئ درنو اورېدونکو، پایداری ننداره کړئ. د الله رب العزت شکر دی چې زموږ بچیان جوړ دي او په خوښي او مستی سره ژوند کوو. لږ تر لږه باید دغه احساس ولرو چې د الله رب العزت د دین په وړاندې مسؤول یو. څه چې له ما او ستاسو څخه غوښتل شوي دي، د الله د دین په ملاتړ کې یوازې ټینګښت او ثابت قدمي ده. نو راځئ څو ثابت قدمه اوسو. اوس د هغې موحدې ښځې پاتې نارامونکې مګر عبرتناکه کیسه واورئ. د څلورم بچی وار را ورسېده. دا هغه بچی دی چې د خپل مور شیدې خوري، د مور په غیب کې دی. فرعون غوښتل چې د دغه ماشوم په واسطه د هغه مور له حقیقي ایمان څخه راواړوي. د مور زړه چې څو شیبې مخکې د خپل زړه درې ټوټې له لاسه ورکړې وې، په شدت سره په لرزېدو شه او چیغه وکړه، نه، هغه داسې ماشوم دی چې هغه تن خوري، هغه شودې خوري، دا مه سوځوئ. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث بیانو، وی فرمایل چې دغه تیخور ماشوم د عیسی په څیر په زانګو کې په خبرو راغی او خپل مور ته وویل، هی مور جانې، ټینګه او ثابت قدمه اوسه، ته پر حق یې، مه پشا کیږه. فرعونیانو ماشوم راپورته که او ورته یې وغورځوه. فرعون یو ځل بیا هغې ښځې ته وویل، آیا له ما پرته بل پروردګار لرې؟ هغې ښځې یو ځل بیا هماغه ځواب ورکړ، زما او ستا رب هماغه الله دی، بل رب نشته. په دې ځل فرعون امر وکړ څو هغه هماغه تنور ته وروغورځوي چې بچیان یې ورته په هغه کې اچولی وه. هغه ظالمانه امر تر سره شو، مګر د هغې ښځې قیصه په هماغه ځای پای ته ونه رسېده. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحیح حدیث کې فرمایلی دي، کله چې له حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام سره یو ځای د معراج په سفر کې آسمانونو ته ولاړم، نو هغه ته مې ویلې، ای جبرائیله، دغه سپېڅلی او خوندور بوی چې آسمانونه نیولی دي، د څه بوی دی؟ حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام وفرمایل، هغه نه پیژنې. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، ما ځواب ورکړه،
جبرائیل علیه الصلاة والسلام او فرمایل دغه بوی د فرعون د لور د سینګارون کی خزه او د هغې د بچیانو د وجود بوی دی چې د ټول آسمان فضای خوش بوی نیولې ده. ګورې درنو اوریدونکو، زرګونه کاله وروسته د هغې خزه او د هغې د بچیانو د روح خوندور بوی آسمانونه نیولی دی. نو ای مسلمان وروره او مسلمان خوری، خپل دین ثابت قدم اوسه او هر وخت د دین تبلیغ سره یوازې په وینا نه بلکه په نیک عمل سره د اسلام ملاتړ وکړه، څو انشاء الله دغه سي مقام ترلاسه کړي. په موږ او تاسو باندې خدا مشکلات اوسه نه دي راغلي، دا ستونزې راباندې راغلي نه دي، خپله په دین باندې عمل نه کوو، د الله رب العزت اوامر او د الله رب العزت احکام نه عملی کوو. دا خو لا پرېږده چې داسې ستونزې په موږ او تاسو باندې راشي او د هغه په وړاندې موږ او تاسو ثبات، پایداري او استقامت وروښي. نو درنو اوریدونکو، د مرګ تر وخته پورې تاسو په خپل دین باندې ټینګ اوسئ. ستاسو دین ستاسو غوښه ده، ستاسو دین ستاسو وینه ده، ستاسو دین ستاسو ټول وجود دی. نو په هغه باندې ثابت قدمی او پایداری وروښیئ. د کفر او د انسانیت او د اسلامیت دښمنانو په فاسدو سیاستونو او فاسدو جالونو کې مه پرېوځئ چې د اسلام دین پرېږدئ. د هغه شی دی چې موږ هغه ته اړ یو، نو د مرګ تر وخته به په ګران اسلام د هغه په تبلیغ او بلنه ټینګ اوسو او په نورو دینونو باندې د اسلام د لوړتیا او برتري او د هغه د بری په لاره کې هڅه او کوشش کوو، تر هغه وخته چې الله رب العزت ووینو هغه له موږ څخه خوشحاله وي او د جنت په باغونو کې همیشنۍ نیکمرغي او هوساینه عمومو. نو ای پروردګاره، موږ د خپل جنت له وارثانو څخه وګرځوه. ای زمن پروردګاره، موږ ته په اسلام دین او د هغه د ټینګولو پایداري او استقامت را په برخه کړه، تر هغې ورځې پورې څو له تا سره لیدل کوو. ای د زړونو بدلوونکی یا ربه، زموږ زړونه په خپل دین او ستا پر بندګي ثابت کړه. ای د مهربانانو ډیر مهربانه، زموږ زړونه په خپله او د ګران پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مینه کې ثابت کړه او د خپل دین په لاره کې موږ ته د عمل توفیق راکړه. نو درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. تو روش بو تیرن